شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دی قوم درندو مشرانو، السلام علیکم. زب خصوصی اگ موضوع سے خبر و کم چکم باندھے موقع خیال سے دا موجودہ وریزو کی سوشل میڈیا نے یو طوفان برپا شوے دے. امید خدا دے سے چو اگا ٹول تقریر وریدل وی اوئی بدغ پوئی وی چ دی ایم این اے صاحب مقصد سے کم وہ آغا آغا لیٹر وہ آغا لیٹر سیکرٹری صاحب ساشتو دے اور ٹول ذمہ دارو کسانو پڑھاؤ کرے دے دے آغا ٹیکنیکلٹیز کے بنا سم چاغا کم نمنا لیٹر شوے دے. خود ایم این اے صاحب سے کم تقریر وہ آغا توڑ مروڑ کر سوشل میڈیا نے وائرل کر لے شو او اگر نہ غلط مطلب وہ خستہ شو. دی ایم این اے صاحب تقریر کی وہ توصیف ریدلی وی چاغا ڈیر واضح وہ چمو کماکی تا خطرہ وی لکہ چنگی مرگلو خبر آوا کا نمو بیا الہیون یو خو اندی سلسلے کی رچا کا دی ایمو بی بی سلام اللہ علیہ مزار دی پا خبر وی نو بیا مو ٹول زینب یون یو مو کی کچوک شر پسند ہوتا دی زینب یون نما ویر کوی یا ایوانی ما بلا نما ویر کوی مو دی اگوی مزامات کوو دا مزامات دی اگو خال کوو سو چوک خو مخو ایمو پاک کی نامی ایمو پاک خالق چکم پاک مقصد پارا دی پاک کوی اگوی تا غلط نما ویر کوی دی اگمو مزامات کوو کی دیشی الپوزو کی وڑون دی ورستا یا وریدلو کی یا پیدلو کی چو تا چه غلط فهمی شوی وی نو دی اغی غلط فهمه زیان چه سوال کوا هم چه اول جان پی اول کوشش بکوی که نوی بیایی سی مدارو خلکو نه کوشش بکوی هز اطول تقریر واوری که بیایی دی لذری شوی وی اغوی نه زم معذرت وارم سید اجیسی پا نو زیان چه نپویه که دسی توپان برپا کول یا یو پساد جوڑول او یا اغو شرپسندو تا دی زینب یون دامی ویر کول چاگا ندی قوم مفاد کی دی ندی مذہب مفاد کی دی دا دیر ظلم دے او دغنی موتا پکار دے غور وکو و سلام.